موږ خپل ملت ته ډاډ ورکړی ده، بیا هم دوی ته ډاډ ورکوو چې په دې دوو هدفونو به معامله نه کیږي. جهاد به اوږد شي، شاید نوره قرباني هم وغواړي، خو په دې دوو شیانو معامله نه کیږي. په دې دوو شیانو کې تنازل نه کیږي، په دې دوو شیانو کې نرمي نه کیږي. څو جهادي رهبرانو اختیار کړی ده. پرون همدغه جهادي رهبرانو امریکایانو ته ویل چې غټ بمونه واچوه. د همدغه امریکایانو تر څنګ تر اوسه ولاړ دي، رزق ورکوي، همدغه امریکایان تنخوا ورکوي، د کور کرایې ورکوي. د ما جهاد ته فساد وایه. د موږ له احساساتو سره لوبې مه کوئ چې بیا به مو هر څه در باندې تیرې و تارې کړو. معامله مه کوئ، دلته د ملت په احساساتو معامله مه کوئ. دلته ملت درنه قرباني ورکړې ده، د سر په بیه باندې دا انقلاب ګټلی. خپل د وجود غوږ پورې بارود تړلی دي، وجود یې په بارودو سوی ده. دا انقلاب تا ته ګټلی ده. ته نن څنګه د دې اتلانو په انقلاب او په سرښندنو معاملې ته تیارېږي؟ خرڅېږي غلامه، مزدوره. الله قرآن د سره شعر کوي. ما بعد کله دینه وروسته کوم غلط حرکت ولیده بیا مو بربند نومونه اخلم، مزدورانو، جاسوسانو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. محترم قاری صاحب سعید خوستی ستړی مشه، الله خوران ته بخیر راغلی. وعلیکم السلام ورحمت الله. جنرال صاحب تاسو ته ټولو قدرمنو لیدونکو او لیدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې. علیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. قاری صاحب نن مو د ټامیانو فلبرایټانو د اسلامي نظام په وړاندې خنډ نشي جوړولی. کاذبانه تبلیغات او د دروغو د مذاکراتو بهیر ځنډول، جګړې ته لمن وهل د دوی په زیان ده. موږ خو په خپل جهاد کوو، که څومره دا جهاد اوږد شي، څومره طولاني شي، ستړي کېدونکي نه وي، د عبادت په نیت د جهاد ډګر ته ورځو. مبین صاحب محترم، موضوع مو ډیره جالبه ده. الله دې تاسو ته اجر درکړي. اسلامي نظام او د امریکایي اشغالګرو له دې خاورې نه وتل، دا دوه علیا هدفونه دي. موږ خپل ملت ته ډاډ ورکړی ده، بیا هم دوی ته ډاډ ورکوو چې په دې دوو هدفونو به معامله نه کیږي. جهاد به اوږد شي، شاید نوره قرباني هم وغواړي، خو په دې دوو شیانو معامله نه کیږي. په دې دوو شیانو کې تنازل نه کیږي، په دې دوو شیانو کې نرمي نه کیږي. دغه ټامیانو فلبرایټان چې دي، دا د موږ سره سوله کوي، خو داسې سوله چې یو خو به د دوی باداران دلته په دې هیواد کې میشت وي، دویم دا چې اسلامي نظام نه دوی ویره لري. د اروپا او د امریکا څخه راغلی یو ټامی به کله اسلامي نظام وغواړي؟ اسلامي نظام کې دته د شرابو اجازه نشته. په اسلامي نظام کې دته د په خپل دفتر کې د فحاشۍ اجازه نشته. په دفتر کې د نه د دفتر نه د باندې خو چې دی څه کوي هغې خو حساب نشته، خو په دفتر کې د نه چې دی څه کوي په اسلامي نظام کې د دې اجازه دته نشته چې یوه پردی میرمن، یوه افغانه پیغله د 10,000 د 20,000 افغانیو دپاره د خپلو جنسي خواهشاتو دپاره ته په خپل دفتر کې استخداموي. دا اجازه تاته اسلامي نظام نه درکوي. ته د یوې افغانې پیغلې نه، د دې د غربت نه، د دې د بېچارهګۍ نه داسې استفاده نشي کولی لکه څنګه چې دغه ټامیانو فلبرایټان نن په خپلو ادارو کې کوي. چې یوه افغانه پیغله، یوه پاکدمنه پیغله دوی ته دفتر ته ورځي، دوی هغه مقرروي په مقابل د جنسي رشوت کې، د هغې عزت تار کوي، د هغې ناموس تار کوي، د هغې عرض ته په بده سترګه ګوري. په اسلامي نظام کې دې شیانو ته دوی نه پرېښودل کېږي. په اسلامي نظام کې دی غلا او فساد نشي کولی. په اسلامي نظام کې دی دغه غوړو پروژو غوړو قراردادونو ته نشي دلته څملاستلی چې دلته دی غوړو پروژو غوړو قراردادونو ته ناست وي.
پیسې خارجي بانکونو ته ځي. په اسلامي نظام کې د کرونا په نوم غلا نشي کولای، د کرونا د مرستو په نوم. په اسلامي نظام کې یو یهودی یو عیسوی هغه په 15,000 د میاشتې په 15,000 ډالر معاش په دې خوار هیواد کې نشي مقرریدلی. اجمل احمدي تاسو پیژنئ. اجمل احمدي د افغانستان تابعیت اصلا نه لري، افغان نه ده، نه پښتو زده ده نه فارسي زده ده. د اشرف غني مشاور و 1500 ډالر ورځنی معاش و، د میاشتې 15,000 ډالر اخیستل. اوس د کابل بانک رئیس ده. په اسلامي نظام کې دغه ټامیانو فلبرایټان په دې پستونو نشي پاتې کېدلی. په اسلامي نظام کې د هیواد لومړی میرمن عیسوی نه وي، یو فاحشه عیسوی د هیواد لومړی میرمن نشي ګرځېدلی چې په هیواد کې عیسایت ته درس کوي، عیسایت ته تبلیغ کوي، د ښځو د فحاشۍ عیاشۍ دپاره منظمې برنامې او پروګرامونه لري. دا خلک ځکه د اسلامي نظام نه ویره لري، د اسلامي نظام دپاره خنډونه جوړوي، ځکه دوی اسلامي نظام د دوی او د اسلامي نظام داسې فرق مثال ده لکه اور او اوبه، ځکه دوی اسلامي نظام نه غواړي. او دا هم ټولې دنیا ته او ټول افغانانو ته معلومه ده چې د دې خلکو دا خلک چې دي د پردیو په مټو زور کی، د انګریزانو په مټو سپاره دي. ټول افغانانو ته معلومه شوه چې د مذاکراتو په 13 میاشتني بهیر کې دوی څومره هڅې وکولې چې امریکایان د افغانستان نه ونه وځي، او د تړون نه وروسته دوی په مسلسل ډول په څومره هر اړخیز ډول په مطبوعاتي برخه کې، په نظامی برخه کې، په نړیوالو کنفرانسونو کې، په نړیواله کچه لابیګیرۍ کې دوی لګیا دي چې د دې هیواد نه خارجیان ونه وځي، دغه امریکایي اشغالګر په دې هیواد کې پاتې شي. د اشرف غني خبرې به تاسې اورېدلې وي، خبریال پوښتنه ترې کوي چې د طالبانو په تړون کې، د طالبانو او د امریکایانو په تړون کې تر ټولو ځورونکی ټکی تا دپاره څه ده؟ دی ورته چې د ما دپاره تر ټولو ځورونکي دا ده چې طالبان د دوی په خوښه د افغانستان نه وځي، د دوی سره په تړون د افغانستان نه وځي، په داسې حال کې چې زه شریک یم، زه ملګری یم، ما راوستي دي دلته. دا خبرې تاریخ ته پاتې کیږي. د CIA دغه مزدوران دا تاریخ نه معاف کوي. نن که دوی مطبوعات او میډیایي جال لري، د مطبوعات او د میډیا دپاره یو څو کوڅه استخدام کړي دي چې هغه په مطبوعاتو کې دوی دپاره کمپین کوي، د ولس په سترګو کې خاورې شیندي. په یو وخت داسې راتلونکی ده چې د دوی هوا به ووځي، د دوی سره به دغه ډالرونه نه وي چې رسنیو ته یې ورکړي، دا رسنۍ به وي، همدا رسنۍ به وي. خو د اشرف غني له لورې، د ارګ له لورې، د امریکایي سفارت له لورې به دوی ته کنجوړه نه ورکول کېږي، دوی ته به کنجاړه نه ورکول کېږي، دوی به بیا دا تبلیغات نه کوي، دوی به بیا اشرف غني متفکر نه بولي. داسې یو وخت راتلونکی ده. نو اسلامي نظام او د اشغالګرو د دې خاورې نه وتل، دا د موږ دوه علیا هدفونه دي، په دې کې تنازل نشي کېدی، د دې نه موږ تېرېدی نه شو. دا دوه شیان دي. له دې نه ایخوا موږ د هر چا سره خبرو او مذاکراتو ته تیار یو. دا د اسلامي امارت پالیسي د نن ورځې نه ده. اسلامي امارت د 2000 لومړي کال نه مخکې، د 2000 لومړي کال د امریکایي یرغل نه مخکې امریکایانو ته دا بلنه ورکړې چې راشئ موږ سره مذاکرات وکوئ، خبرې را سره وکوئ. او د 2000 لومړي کال نه وروسته چې امریکایان دلته راغلي دي، اسلامي امارت په هره اعلامیه کې امریکایانو ته بلنه ورکړې ده چې د افغانستان کشاله د خبرو د لارې د موږ سره حل کوي. تاسې دلته په زور ازمایۍ واکمني نشئ کولی، دا خاوره د موږ ده. د اسلامي امارت په دریځ کې د اولې ورځې نه تر نن ورځې پورې یو حرف تغییر څوک نشي ثابتولی د اسلامي امارت په رسمي دریځ کې. یوه کلمه ده. موږ پخوا هم د افغانانو سره مذاکراتو ته تیار وو، اوس هم تیار یو. بین الافغاني مذاکراتو کې ټولو افغان جهتونو سره خبرو ته تیار یو. د کابل مزدوره اجیره اداره مو نه پخوا په رسمیت پیژنده، نه اوس په رسمیت پیژنو.
بندیزونه وي هر څه چې په دې لاره کې راځي د سیاسي مزدوران نن بندیزونو ته خوشاله و چې پاکستان په طالبانو بندیزونه لګولې دي سړی دې ته حیران شي موږ خواته متل دا وایي چې اوبو اخیستی هر شي ته لاس اچوي هر خلک بوډي ته لاس اچوي قاری صاحب بیګا یو مشهوره سکشوی د نوم نه اخلم ماته زنګ ولې د قطر دفتر ور واخسته مالدان خبره ده بل دفتر به جوړ کو دفترونه خو څه لګ نه دي نو دوی ته خوشاله کیږي چې د قطر دفتر کې یو ګلاس وبه چا پاسوله هله چې وبه چا پاسوله دومره دوی حساس دي دومره دوی بیچارهګان خام مواد نه لري ځینې خلک وایي سکشویان ورک دي څه خو مونږ ورک کړو څه خپل ورک شو خام مواد نه لري دا نن چې درته خام مواد پیدا کی ته به د دوی واقعیت دی بله مهمه خبره دا ده چې دا خلک سترګې نه لري میډیا ته مطبوعاتو ته سترګې نه لري هیڅ د ویلو دپاره څه نه لري نه چې د ولس سره شریک کړي د خلکو سره شریک کړي څه ووایي د اسلام په نوم خو دوی څه ویلی نه شي د پښتون په نوم یې خلک وکنځل هغه خبره هم پسې تېره شوه د باوایي دلیزونو د متفکر او د دې شیانو په نوم خلک وکنځل هغه خبرې هم تېرې شوې باد یې وړې د سرو او سپینو او تورو کرخو زیړو کرخو په نوم خبرې هم تېرې شوې ائتلاف نه کوم نه یې منم هغه خبرې هم تېرې شوې واک نه شریکوم هغه خبرې هم تېرې شوې هر څه تیر شول بندیان نه خلاصوم دا خبرې هم پسې تېرې شوې پلانۍ مصره کرخه ده پلانۍ مصره کرخه ده دا هم تېرې شوې او دا هم هر چاته معلومه شوه چې د امریکایانو څومره پست غلامان دي دا خلک نو اوس دوی څه لري نه دي ځان سره چې چاته یې ووایي سترګې نه لري د شرم دپاره څه لري د شرم په نوم هېڅ څه نه لري زه یوه خبره بیا تکراروم د سیاسي مزدوران د په دې شیانو نه خوشحالیږي موږ تاسې ته وایو دا په خلاص غوږو واورئ زر کاله هم جنګ ته در سره تیار یو زر کاله په خدای قسم زر کاله تاسې سره موږ جنګیږو زر کاله خو تاسې به په دې خاوره کې د موږ نه ارام خوب ونه کوئ دا خاوره د موږ ده د دې خاورې ملکیت د موږ ده تاسې د اروپا او د امریکا نه راغلي میلمانه د دې خاورې نه یئ تاسې په دې خاوره واکمني نشئ کولی په دې خاوره د واکمنۍ خوب مه وینئ دا تخت مړنګېدونکی ده که نن وي که سبا وي که میاشت وروسته وي که کال وروسته وي که 15 کاله وروسته وي دا تخت مړنګېدونکی ده دا عیش و عشرت مو ختمېدونکی ده دا خاوره د موږ ده د دې خاورې مالکان موږ یو تاسې د دې خاورې مالکان نه یئ هر څومره زور مو چې په واس کې وم وهلو هر څومره ظلم وحشت مو چې په واس کې و تاسې وکولو خو د موږ مبارزه ډیره جاری او روانه مبارزه ده روانه به وي انشاءالله تر قیامته پورې موږ به نه یو موږ به شهیدان شو په دې انقلاب کې یو نسل موږ داسې ته روزلی ده یو مکمل نسل موږ تاسې ته وروزلو تاسې د اردو یو اجیر اسکر چې را پیدا کړي چې 15 میاشتې وظیفه وکوي یا مردار شي یا تسلیم شي یا لاړ شي خارج هیواد ته لاړ شي یا په کور کښېني د موږ د اولې ورځې مجاهد د اولې ورځې نه تر اوسه پورې چې کوم مجاهدین دي شهیدان شوي به وي خو لله الحمد په شا شوي نه دي د خپل هدف نه او نه به په شا شي موږ دا مبارزه کوو جاری ساتو در سره موږ بسته یو نسل وروزلو په دې لاره کې په 100 کالو کې یو نسل روزل کېږي موږ د جهاد دپاره یو نسل روزلی ده کوم شهیدان چې شوي دي د هغې شهیدانو بچیان زلمیان شوي دي ټوپکې په اوږه ده او ستاسې په خلاف جنګ کوي تاسې خو موږ ته د تاسې د مردارو یو زوی راته وښیئ یو څوک ښې راته وښیئ چې هغه د موږ په مقابل کې وسله اخیستې وي نه دی اخیستې ځکه تاسې عقیده نه لرئ تاسې مورال نه لرئ تاسې د جنګ د جګړې دپاره فکر نه لرئ تاسې د څه دپاره د موږ سره جنګېږئ د ډالرو دپاره د پردیو ګټو دپاره د عیش و عشرت دپاره نور هیڅ نه لرئ تاسې د ځان سره مبین صاحب دا د حاضرو ملګرو نه یو څو سوالونه راواخل نور خو زه سخت ستړی یم د لایف مخه مې نه لیده ځکه سفر مې کړی ده اوس راغلم کور ته لږ مخکې نو قربان مشم ډیره زیاته مننه کوشش کوو چې
اوقاف حنفي صاحب راواخلئ هغه به درسره وي انشاءالله. اوقاف حنفي صاحب مې راواخیسته د هغه خو ما انټرنیټ داسې ده لکه د موږ د عزرې د ولسوالۍ نو اوقاف صاحب راخلو. ابو عایشه احمدي مهرباني وکړه. السلام علیکم. مایک د خلاص کا اورې. مهاجر افغان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ الله مهرباني وکړه. جناب صاحب ته چې ټول مېلمنو ته خدای تعالی دې ټول به روغ جوړ د صحت جمع کړي. زه د قاري صاحب محترم نه سوال لرم. هغه سوال مې داسې دی چې اسلامي امارت انشاءالله چې کله په افغانستان کې قایم شي، افغانستان ته راشي، دوی هغوی مذاکراتو کې هغه دغه یوازینی بحث نه پرې کېږي اسلامي نظام ده. نو کله چې یو څوک غواړي اسلامي نظام قایم کړي د هغه لپاره څو شرطونه دي. اولنی شرط یې دا ده چې یو څوک غواړي اسلامي نظام قایم کړي باید دی خپله د واک پرګدۍ ناستې د واک چوکۍ دې په لاس کې او دغه هېواد او دغه سرزمین رهبري د یې خپله وکړي. نو که یو څوک پر دغه چوکۍ باندې نه وي ناست، رهبري د هېواد د په لاس کې نه وي، بیا دی نشي کولی چې په هېواد کې اسلامي نظام قایم کړي. هلته ځینې هغه منکرات ختم کړي او اسلامي نظام راولي. نو اوس دلته پوښتنه دغه ده چې طالبان هم دې ته لیوال دي او غوښتونکي دغه دي چې انشاءالله تعالی په راتلونکي نظام کې د دوی دغه د واک ګدۍ د دوی په لاس کې او په ارګ باندې د دوی واکمني نور ملګرو ته رئیس محترم مهرباني قاری صاحب سوال دی واخسته. مبین صاحب سوال نه پوه نه شوم. حنفي صاحب تاسو باید انټرنیټ لږ تیز وي، لږ ځای برابر کې چې کټ کېږي نه غږ مو. مبین صاحب د ملګري غږ ما ونه اورېدو سوال. دا یې وایي چې ودرېږه چې زه بېرته راواخلم. دومره پې پوه شولم ما دلته هغه سټوډیو خالي کوله چې تاسو په اسلامي نظام قدرت مو په لاس کې نه ده او دا خبرې کوئ د اسلامي نظام چې قدرت مو نشته په لاس کې، څنګه تاسو د اسلامي نظام د راوستو خبرې کوئ؟ نو دغه ورور ته وایم چې زه خپل سوال مکمل کړم. زما سوال جنرال صاحب زما سوال دغه و چې که تاسو غواړئ چې په افغانستان کې اسلامي نظام راولئ نو دغه وخت خو اوس دغه کسانو په لاس کې دي چې هغوی نه د اسلامي نظام غوښتونکي دي او نه یې غواړي. یوازې داسې نظام یې راویستلی چې هغه په هغې کې بالکل د اسلامي شعور ته په روزانه څو ځلې بې عزتي کېږي، بې احترامي کېږي. نظام چې کله راځي دغه واک خو ستاسو په لاس کې نه ده او چې کله تاسو راځئ آیا واک به تاسو لاس درځي. نو که غواړئ چې اسلامي نظام قوي کړئ باید دا واک ستاسو په لاس کې چیرې ستاسو په واک په لاس کې نه وي، واک دغه ستاسو په لاس کې مهاجر افغان صاحب طبیعي خبره ده. مهاجر افغان صاحب طبیعي خبره ده. اسلامي نظام خو په خیالیاتو نه قایمیږي، نه خو اسلامي نظام په تسبو په مسواک قایمیږي، اسلامي نظام خو په توره قایمیږي، اسلامي نظام په واک نیولو قایمیږي. نو الحمدلله اسلامي امارت اوس هم په افغانستان کې په ډېرو ساحو کې واک لري او هغه څوک چې هغه په ښارونو کې د واک په ګدۍ ناست دي هغوی به واک پرېږدي. طبیعي خبره ده. هغوی د واک په ګدۍ ملت کېنولي نه دي، هغوی د واک په ګدۍ خارجیانو کېنولي دي. خارجیان چې ځي دوی به هم خپل ځي ورسره. هغه د خارجیانو میلمانه دي، خارجیانو راوستي ځان سره. تاریخ په دې ګواه دی. د انګریزانو د وتلو نه وروسته شاه شجاع هم د ملت په دې ملت واکمني ونه کړه او نه یې کولی شوه. د روسانو د وتلو نه وروسته کمونیستانو په دې ملت واکمني ونه کړی شوه، په داسې حال کې چې دوی سره ډېر زیات وسایل او وسلې او تجهیزات ورسره وو. همداسې د امریکایانو د وتلو نه وروسته به هم تاسې وګورئ چې دغه د سیاهي مزدوران او دغه ټامیان او فلبریټان چې د اروپا او د امریکا نه راغلي دي دا په دې هېواد او په دې خاوره واکمني ونه کړی شي. او دوی خو په نسبت د روسانو د وتلو نه وروسته کمونیستان خو ډېر ښه وو په نسبت دوی ته. هغه خو دومره یو څه ناڅه خپه یې ټینګه کړه. دا خو ډېر عیاشان فحاشان دي او دا خو سخت ډاران هم دي. دوی د جګړې هېڅ تاب نه لري. قاري صاحب بله پوښتنه به وکړې به زه ولاړ شم نور ملګرو ته به وخار کړم. بله پوښتنه مې هم دغه ده چې اوس په دغه اوسني نظام کې د دوی شمېر د دغه عسکرو په لکهاوو ته رسېدلی ده. دغه نظام
چې اوس موجوده نظام د هغه کفري نظام د د منافقانو نظام د هر ډول نظام ده چې کله اسلامي امارات راشي دغه نظام خو ټول نه لنګېږي چې دا به ټول سره به ټوله وژني یا به نو د دغه تصفیه دپاره دغه د دا یو په داسې عقیده روزل سوي دي چې بالکل د اسلامي شاعر د مجاهد ملت وژني د قرآن بېعزتي سوې ده د مسلمانانو بېعزتي سوې ده دوی داسې عقیده او داسې فکر هم نه لري چې په آینده کې مسلمانانو او افغانانو ته اسلامي نظام راولي بیا د اسلامي نظام ساتونکي دوی جوړ شي. مهاجر صاحب ګوره اسلامي امارت چې دا ګوره اسلامي امارت خو د دې یو اداره ده دا ټیم ده چې د واک په ګدۍ ناسته یو د هیواد بنسټونه دي. اسلامي امارت د هیواد د بنسټونو د نړولو اراده نه لري ولې د ژورو اصلاحاتو خبره یې کړې ده او خپل ملت سره هم د ژورو اصلاحاتو وعده کوي. د ژورو اصلاحاتو معنا دا چې په مثلا په دفاع وزارت کې اسدالله خالد واکمن ده. اسدالله خالد د سی آی ای یو روزل شوی ګوډاګی ده او د سی آی ای دپاره د امریکایانو دپاره سلګونه افغانان وژلي دي په شهادت رسولي دي. همداسې د سی آی ای دا نوره وحشي مزدوران در واخله د دې خلکو تصفیه کېږي طبیعي خبره ده دا هیڅ کله په د خپل ځای نشي پاتې کېدلی. یو دا ده چې دا اردو یا د بنسټونه په بشپړ ډول د منحل شي د منځه یوړل شي دا نشي کېدلی ولې اصلاحات باید رامنځته شي. د دوی واک داسې خلک په لاس کې واخلي چې هغه هیواد او اسلام ته وفادار خلک وي هغه د پردیو دپاره خپل افغانان نه وژني هغه د پردي په ټوپک د پردي په ټانک د پردي په تیاره خپل افغان نه وژني هغه په پردی تیاره د خپل افغان کور نه بمباروي هغه پردی انګریز پردی روسای د خپل افغان کور ته نه وراړوي. داسې خلک باید د هیواد واکمن وي. دغه سړی خو لاړو جنرال صاحب زه لاړم د حنفي صاحب هم در سره ده انجینر صاحب هم راغلو نو ماته اجازه راکړئ. الله مصباح الله دې خوشحال لره قاری صاحب الله دې کامیاب لره الله دې په اواز کې برکت واچوي کامیاب اوسئ. مننه انجینر صاحب مننه السلام علیکم. الله دې خوشحال لره لا خبرونه سره شیر کوي. اوقاب صاحب سلام علیکم په خیر ال استجو ته وګورئ د اواز د څنګه انجینر صاحب تاسو سلامونه. وعلیکم السلام ورحمت الله. اوقاب صاحب د مونږ غږ درځي خاده متخ په نوم باندې کوم کاز د غلام اردو عکس څه لګولې متخ مهرباني وکړه متخ. السلام علیکم مبین صاحب ټول سټوډیو مینوال ته سلامونه او نیکی هدیه احترامات. وعلیکم السلام مهرباني وکړه وقاب صاحب خو بیا الله سره مهاجر صاحب ذاتی نور چې سوالونه دی وک سټډیو مګر اوغان کا ذاتی نور خو ختم کړل با ذاتی نور ته بواخ ورکو نو دا مجبوره کې مونږ چې بیا بلاک نه کارو. مبین صاحب پښتنه مې دا چې زه سټډیو مهرباني مبین صاحب زه خو سټډیو ته راغلم مانوم خو رحماني و چې تا دې ما دا نوم څنګه بدل کو ولاکه چې دا دې نو مطلب څه اولم په دې مطلب کمپیوټر کې مسله د مانه د بدل کړم خواله که رحماني ورور مهرباني وکړه نه پیګم کمپیوټر کې بس دا به سبا جوړ کو ځه طالبان وایم ښه مهرباني وکړه رحماني صاحب اوره رحماني صاحب خبرې کوي که خاطه دې کم مزه لاړ ښه نو تاسو دلته انګلیسي باندې نوم لیکي بیا خامخا موږ نه کله متخسي کله پتخسي کوشش کوئ دلته دومره پروفیسوران نه نومونه په پښتو لیکي لکه ما چې لیکله دا بل خو انجینر د پوهیږي بنو استاد خو په یو بي سي نه پوهیږي نومونه په انګلیسي لیکلي دا حمزه صاحب راغی اوقاب صاحب سلام علیکم ښه ورور دلته د نوم په پښتو کې دا ترغه پورې د نه راځي کوم چې نوم دې مکمل په پښتو نه لیکله دومره دماغ هم نشته چې استاد د اول د نوم ترجمه کو د اذان سره زه سکرتار ونیسم چې ودرېږه دلته او نه انګلیسي کې پیشرفت او ترقي د اوقاب صاحب سلام علیکم
ښه او د اوقاف صاحب انټرنیټ کې خو ستونزه ده. وعلیکم السلام ورحمت الله. جنرال صاحب محترم غږ مې اوري؟ او مهرباني وکړه اوقاف صاحب. ښه جنرال صاحب غږ مې اوري؟ نور غږ بیا اورم، مهرباني وکړه. سلامونه او احترامات مې ومنئ تاسو ټولو ملګرو ته، انجینر صاحب ته، نورو کتونکو اورېدونکو ټولو ته. وعلیکم السلام. مننه. خیر اوسئ جنرال صاحب، الله مو قدر وکړه، ژوندی اوسئ، همیش دپاره د خدمت توفیق درته غواړم. نو د تاسې موضوع خو ډېره بهترینه موضوع ده. ما خو واورېده د تاسو خبرې، د قاري صاحب خبرې. قاري صاحب ماشاءالله ډېر ښه وغږېده. نو یقینا چې د اسلامي نظام په وړاندې هېڅوک خنډ نشي جوړولی. اسلامي نظام د افغانانو او بالعموم د ټولو مسلمانانو دا یو سپېڅلی ارمان دی او د دغه ارمان د تحقق لپاره دوی بلا قربانۍ ورکړي دي او دا دوی د ځان دپاره خپله یو مشروع حق هم بولي. ولې چې موږ او تاسې مسلمانان یو، مسلمانان د دې واک لري چې په خپله خاوره باندې اسلامي نظام نافظ کړي. که چېرته اروپایان او امریکایان، یهودیان او روسان په خپله خاوره د خپل باطل نظام د حاکمیت توان او حق لري، موږ او تاسې ولې د یو برحق اسلامي نظام د نفاذ حق نه لرو؟ هغه خلک چې هغه د اسلامي نظام د نفاذ د راتګ په وړاندې خنډونه جوړوي او یا هم د دغه سپېڅلي ارمان د تحقق مخه نیسي، د هغوی مثال د سیلاب په وړاندې د شګو بندونه جوړول دي. موږ تاسو ټولو افغانانو ته ډاډ درکوو، اطمینان درکوو انشاءالله چې اسلامي نظام راتلونکی د دغه نظام یا د دغه ارمان د تحقق لپاره موږ بلا قربانۍ ورکړي دي. موږ په دې باوري یو چې زموږ قربانۍ به نه ضایع کېږي او زموږ قربانۍ به انشاءالله چې رنګ راوړي، لکه څنګه چې موږ تاسو په خپلو سترګو باندې لیدلي دي. امریکا هېڅ چاته غاړه دغسې نه وایي، که مذاکراتي ډګر ووایي، که چېرته نظامي ډګر ووایي. تاسو به نن د میلر خبرې اورېدلې وي چې هغه له طالبانو نه په ډېره کلک ډول وغوښتل چې باید تاسو اوربند وکړئ یا خو هم اورکم وکړئ یا خپل دغه جګړه ییز فعالیتونه ودروئ، سست یې کړئ. خو دا د دوی هغه چیغې دي چې د بطلان نه وروسته د دوی د بطلان او د شکست هغه علامات دي. نو یقینا چې اسلامي نظام د ټولو افغانانو، د ټولو مسلمانانو یو سپېڅلی یو برحق حق دی او که چېرته د دغه حق په وړاندې د دغه په وړاندې څوک درېږي نو د هغوی عاقبت به انشاءالله چې ضلالت وي. زه تاسو سره جنرال صاحب مایک مو بند ده. اوقاف صاحب محترم، دغه ځای ته مو لږ تغییر ورکړئ، وروسته بیا انشاءالله د ملګري تا نه پوښتنه کوي، ته به جواب ورکړې. ځای که مو شور ده، هوا غږ ده، نه پوهېږم چې په سفر باندې یو طرف ته که لږ زره یو څه وخت دپاره موږ ته وخت راکړې نو ډېره مننه به مو قدردان شي. ښه مهرباني وکړه دغه اوقاف صاحب نه چې لاندې ته مهرباني وکړه. آیا السلام علیکم جنرال صاحب. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. آواز د تام مهرباني وکړه. درځي جنرال صاحب سلام تا کوم، انجینر صاحب ته خصوصا قاری صاحب لاړو دا په ډېر غټ ارمان چې قاری صاحب سره څو خبرې کړو. دا خدای شکر چې تا سره مو یو څو خبرې وسولې. بس زما خبره خدا ده چې انجینر جنرال صاحب چې د خدای نه مونږ دا غواړو چې افغانستان کې یو اسلامي او قانوني دغه راسي حکومت راسي لکه د ملا عمر رحم الله غوندې. دغه مو غټ ارمان ده. بس د دې عیاشي او د دفاعشي نه بیخي زړه تور شو چې خلکو ته ګورو نور دا جمهوري ولا کې په مونږ د منلو ولا کې